د جلی سوک دا شند خوري نه کنه نه نو بیا تاسو ولې دا شند خورلې ده ما کومه سپون څه خوري او دا چا ګندګي کړې ده احمد دا ټول احمد کړې ده احمد تاسو کو ودرېګا لګ آی های دا څه دې کړې دي دچا وکو اسنګه ښه ناست دی اوس به ولامبې لامبې نه ولې لامبې هینډ وګوره کخ بلا جوڑی ہے نا کیٹ جوڑی ہے بب جوڑی ہے بب بب نے بابا بب اور کیٹ سے شو میاؤ میاؤ کا میاؤ ماؤ دے گئے راجا واش کم